السلام علیکم زه ملیار ساجد یم iOS ټیک پښتو چینل ته ښه راغلی غوښتل مې تاسې خپل ویب سایټ aystechpashto.com کې لږ وګرځوم تر څو تاسې بلد شئ چې دغه کې څه څه دي او تاسې څنګه کولی شئ له دغه ویب سایټ څخه ګټه واخلئ دا د دې ویب سایټ دویم اپډیټ دی ډیر شیان دي چې په هغه باندې کار روان دي آینده کې به اپډیټ کیږي تاسې به ورو ورو بلدیږئ کوشش مې دا کړی چې هر هغه څه چې ستاسې ضرورت وي هر هغه څه ته چې تاسې ضرورت لرئ زه هغه تاسې ته تیار کړم دغه ویب سایټ کې تاسې ته وړاندې کړم تر څو کوم ضرورت چې ستاسې وي د څه شیانو په اړه چې تاسې معلومات باید ولرئ هغه تاسې ته په اسانۍ سره ورسیږي او تاسې وکولی شئ د یو داسې ریسورس نه د یو داسې لارې نه چې هغه تاسو ته اسانه وي هغه ترلاسه کړئ کار پکې وکړئ نو دغه ویب سایټ ما جوړ کړی دی تاسو ته مې لانچ کړی اپلوډ کړی دی تاسې کولی شئ هر کله زما ویب سایټ ته راشئ او کوم کنټنټ چې ما هلته اپلوډ کړي وي هغه واخلئ او پکې کار وکړئ ستاسې څه په کار وي تاسې کولی شئ ما ته ووایئ زه پر هغه کار کوم که زموږ له وسې پوره و او موږ کولی شو هغه به ستاسو ته وړاندې کوم نو کله چې تاسې iOS ټیک ته داخل شئ دا د هغه هوم پیج دی دلته تاسې یو څه بټنې ګورئ چې تاسې کولی شئ زما چینل ته لاړ شئ یا زما سوشل میډیا ته لاړ شئ چې دا عام دی معمول دی هر ویب سایټ کې وي چې سره تاسې بلد یې مهمه خبره موږ سره د آل پلی لیست دی دلته زما د ویډیوګانې چې پر چینل کې دي د هغو ټولو پلی لیست موجود دی تاسې کولی شئ دلته هر پلی لیست جدا جدا وګورئ د هغه د درسونو عنوانونه وګورئ لکه لیکلړ غوندې چې تاسې پکې کار وکړئ دلته موږ سره د لیست په شکل موجود دی دلته موږ سره د تمنیل په شکل موجود دی تاسې کولی شئ دا وګورئ که چېرته غواړئ همدغه پلی لیست یوټیوب کې وګورئ نو تاسو کولی شئ ان یوټیوب په دې بټن باندې کلیک نه تاسو به ډایرکټ همدغه پلی لیست ته وړي او که غواړئ چې همدلته وګورئ نو دلته کولی شئ پلی باندې کلیک کړئ او یا کولی شئ د تمنیل پر عکس باندې کلیک کړئ او یا دې ځینه کولی شئ هغه کوم پلی لیست چې تګ غواړئ هغه دې ځینه انتخاب کړئ دې ته راځو د دې نه لاندې دلته موږ سره زما په اړه معلومات دي یو څه لیکل شوي دي تاسو کولی شئ دا ولولئ لنډ معلومات یې همدغسې بیا هم سوشل لینکس دي او لاندې موږ سره فوټر دی دلته زما د اړیکو شمیرې هم شته او همدا ډول د واتساپ نمبر هم شته ایمیل ادرس هم شته تاسې کولی شئ ما سره که کار لرئ یا که څه پوښتنه لرئ اکثره وخت ملګري مانه غوښتنه کوي چې خپل واتساپ نمبر راکړه نو هغوی کولی شي لږ صحیح څخه استفاده وکړي او زما کنټکټ نمبر واخلي او ما سره تماس وشي نو مثال کې یو ملګری غواړي اډوب پریمیر ته لاړ شي او وګوري چې دې کې څه څه درسونه دي نو هغه کولی شي دلته مثال په دې باندې کلیک کوي یا کولی شي دلته تمنیل باندې کلیک کوي یا په دې بټن باندې کلیک کولی شي کلیک کولو نه وروسته به هغه ته یوه بله صفحه خلاصیږي د آل چپټرز په نوم باندې نو دلته هغه ته د دې پلی لیست چې څونه عنوانونه دي څونه درسونو عنوانونه دي هغه دوی کولی شي دلته وګوري دا هر یو موږ سره بیل ویډیو ده مثال انټروډکشن دی موږ سره سورس مانیټور دی ټایملاین ویډیو ایډیټینګ دی دا هر یو موږ سره بیل عنوان دی دا د ویډیوګانو ټایټل دی دوی کولی شي له دې ساحې چې هر یو ته تګ غواړي صرف یو کلیک پرې وکړي مثال زه غواړم کلر کوریکشن ویډیو وګورم نو کله چې کلر کوریکشن باندې کلیک کړم نو دا به ما د کلر کوریکشن هغه ویډیو ته وړي دلته به موږ سره هغه ویډیو اپلای کیږي هماغه د یوټیوب ویډیو ده کولی شي دلته اپلای کړي وی ګوري همدغه هلته له هغه نه وروسته هماغه عنوانونه چې موږ هلته وکتو هغه دلته د لیست په شکل راځي او اوس کولی شي د دې ساحې څخه هم په لنډ ډول سره کلیک وکړي او د خپلې خوښې عنوان دلته وګوري بل موږ سره کولی شي اباوټ می کې هماغه لیکل شوي چې موږ سره څه په هوم پیج کې زما په اړه یو څه لنډ لیکل تاسو کولی شئ دا که وګورئ نو څه ستونزه نشته یوزفل ویب سایټس هغه ویب سایټونه به زه دلته تاسو ته وړاندې کوم چې ورځنی ژوند کې ډېر زیات استعمالیږي او یا تاسو هم ورته ضرورت لرئ یا کیدای شي آینده کې تاسو ته په کار راشي نو تاسو کولی شئ له دې ساحې څخه هغه لیست وګورئ نو ما یو څه فی الحال اپلوډ کړي دي نور به هم اپلوډ کوم زه یوه لړۍ شروع کوم د ویب سایټونو د ریویو په نوم باندې چې هغې به ستاسو ته مهم او ګټور ویب سایټونه معرفي کوم تر څو تاسو ترې ګټه واخلئ هغه به یو ځل دلته اپلوډ کوم بیا تاسو کولی شئ آینده کې له دې ځای څخه هغه ته لاسرسی ولرئ که چېرته تاسې کټګوریانې ګورئ نو دلته کولی شئ چې هر کټګرۍ ویب سایټونه بیل کړئ مثال زه غواړم کرکټ اړوند چې څونه ویب سایټونه دي هغه ټولو ګورم چې ما اپلوډ کړي نو کرکټ انتخاب کړئ چې کله فلټر باندې کلیک کړئ نو تاسو له به هغه ټول ویب سایټونه چې د کرکټ اړوند ما اپلوډ کړي وي هغه به تاسو ته فلټر کیږي
او راځي به چې تاسو کولای شئ په ډېرې اسانۍ سره د خپلې خوښې ویب سایټ پیدا کړئ. لکه موږ سره ICC دی، IPL دی، همدغسې نور دي. نو تاسو کولای شئ په دغه طریقې سره هغه ویب سایټونه چې ما دلته اپلوډ کړي دي هغه وګورئ او د خپلې خوښې ویب سایټ ته لاړ شئ. بل موږ سره کورسز دي، کوم کورسونه چې زه وړاندې کوم، کوم ټیوټوریالز چې زه وړاندې کوم، په هغه باندې لنډ لیکل دي، د هغه عنوانونه دي، د هغه موضوعات دي، تر څو تاسو پرې پوه شئ. مثال دلته اډوب پریمیر دی، موږ سره چې کله دلته راشو ریډ مور باندې تاسو کلیک کړئ نو د دغه کورس اړوند ټول معلومات تاسو دلته لوستلی شئ چې دغه اډوب پریمیر څه شی دی، دلته لنډ تعریف د دې لیکل شوی دی. همدا ډول کوم ملګري چې اډوب پریمیر استعمالول غواړي د هغه لپاره د کوم کمپیوټر ضرورت دی، د هغه خصوصیات دلته ما لیکلي دي. او بل یوزر کوم ملګری چې غواړي دغه اډوب پریمیر زده کړي نو هغه باید د هغه څه زده وي، هغه دلته لیکل شوي دي. او تاسو به په دې کورس کې کوم ځینه تر کوم ځای پورې زده کړه کوئ د هغه دي. او بیا دلته موږ سره ټول هغه عنوانونه لیکل شوي چې موږ به پر هغه باندې ویډیوګانې جوړوو او هغه به زه تاسو ته وړاندې کوم. او د هغه لنګویج دی چې موږ په کومه ژبه دا وړاندې کوو. اوپن پلی لیست باندې کلیک کړئ نو تاسو ته به ډایرکټ د اډوب پریمیر یا هغه کورس چې تاسو دلته خلاص کړی د هغه پلی لیست خلاصېږي. بل موږ سره ډاونلوډز دی. ډاونلوډز کې تاسو کولی شئ هغه فایلونه چې زه اپلوډ کوم هغه ډاونلوډ کړئ. همدا ډول د ځینو سافټویرونو لینکس ما ورکړي، لکه د موږ سره وندر شیر فلمورا دی، دا بالکل فری دی، دا تاسو کولی شئ فری ډاونلوډ کړئ او کار پکې وکړئ. اډوب افټر افیکټ دی، اډوب فوټوشاپ دی، کورل ډرا دی، اډوب پریمیر دی، همدغسې موږ سره پریمیر پروجیکټ دی چې دا ما اپلوډ کړي. چې کله تاسو دلته راشئ موږ سره ګیټ ریډ باندې کلیک کړئ نو تاسو سره به بله صفحه خلاصېږي چې د دغې ډاونلوډ اړوند لنډ معلومات دي چې د ټایټل څه دی او همدغسې لنګویج څه دی، دا شیان تاسو کتلی شئ. کلیک هیر ټو ډاونلوډ باندې کلیک کړئ نو تاسو سره به دا ډاونلوډ شي. او کنټیکټ می دی، یو ځل بیا زما په اړوند کوم معلومات چې دي هغه تاسو کتلی شئ. اډرس دی موږ سره، شمیرې دي، ایمیلونه دي او سوشل لینکس دی. سرچ کې هم تاسو کولی شئ سرچ وکړئ. مثال زه ورته پریمیر لیکم یا اډوب لیکم. کله چې تاسو دلته هر هغه څه سرچ کول غواړئ هغه ولیکئ وبخئ نو دلته سرچ باندې کلیک کړئ نو تاسو سره به چې په دغه حرف یا په دغه ورډ ما سره څه موجود دي هغه به تاسو دلته وړاندې کیږي. که چېرته پلی لیست نو د هغه مخې ته به پلی لیست لیکل شوی وي، که چېرته چپټر وي د هغه مخې ته به چپټر لیکل شوی نو د ویډیو عنوان، او که سافټویر نو د هغه مخې ته به سافټویر لیکل شوی وي. نو تاسو په دغه طریقه کولی شئ زما فی الحال دغه ویب سایټ څخه استفاده وکړئ. په دې کې ډېر نور اپډیټس دي چې کله هغه اپلوډ کیږي نو زه به تاسو ته د هغه په اړه معلومات درکوم. نو تاسو له ما سره واوسئ، ما سپورټ کړئ، زه به تاسو ته ښه پروګرامونه وړاندې کوم، تاسو له به ښه درسونه وړاندې کوم تر څو تاسو زده کړه ترې وکړئ او ورځنی ژوند کې تاسو لپاره اسانتیا وي. نو تر بیا چې زه راځم تاسو په خدای سپارم. ما په دعاګانو کې یاد ساتئ. د خدای په امان.